د جنگونو رهبران خپل وسلی خرسوی ابس بان ګوري پکلی کې فساد غواړي دیاد پسلی می جندی دسالو مودروا نا پوہ خلق دی پہر سلی مراد غواری دبل د ظلم او د جبر مخنیوے بوشی اول دکلی د ملا خلاف جہاد غواری دوار دیو بلن بغیر گزارا سنگ اکڑی نظر بس پنیل سبا دور کے وارڈر آگا ٹھول بچیان آگا ٹھول یو دیر گران کار دے دا یو دیر چیلنجنگ کار دے یو مشن امپاسیبل دے دا سر بھی امبارکی ندا چپلارے پخپلو بچو باندے والی بچی دا ہر احساس سر راغٹی گی اور ڈر پتڑ تک ہو رالوئی گی دا تاسو در ٹھول پلاروں نہ تپو سکے زمان نہ تپو سکے دے کیمرہ مین سے نہ تپو سکے ہر سڑے بدت ہوئی چیرو پلار پر اخبل بچو سمر زہری گی سمر پہ ختمی گی دادا امور نہ تپو سک جیسا گی دا وجود را پہ دادا بچی پسو نہ تڑ تک راغٹ شی تما شماری نوال تر دا خڑپوسو دا خڑپوس نہ پس دا ولینی گام او دا ولینی گام نہ پس دا سکول تلو دا معشوم دا جن ہر پاڑا ہر حرکت دا دا مور دا پار یو نیوے چیلنجی دا پلار دا پارا یو لوی امتحان بچی را غٹی گی سبقونه وی سبق نہ پس بیا امتحان چیرا لوی شی را غٹ شی دا بچو پلار شی بیا هم امتحان قدر منو دا وینا مقصد میں دا دے دا کم کم افت مخفل بچے ساتے او بیا چر ته پلار کې داسې خلک هم ستاسو بچیانو ته کینی چې ستا بچی ختمی د دو پیسو د پاره ما ته مخامخ دا درې کسان په خپله هم بال بچی داري دا هم د چانه را پیدا دي د دې تب هم د مور پلار سترګې وي په دې به هم مور پلار یقینا چې مبارکي اغستی ښکلی خلک دي ښکلی جوسه ده ښکلی جامې دي ښکلی سترګې دي هر یو څیز برابر دی خو یو داسې مران یو داسې مقصد لري چې هغه ډېر د کرکې ډک دی دا زما د بچی قاتلان دي دا زما د نوې نسل قاتلان دي زه بچی لږ راغټ کم چې لسم به پاس کې مال بچتا زما به مټی شي چې ته په ښځې کو په روزګار شي مال به دوه پیسې د عزت روړي هغې ته تاسو هم په لارو کې ناست آ خو بے روزگاری ہسے موالے اخ دہشت گردے ہنسے ہم موالے اخ پلے بے وسے ہنسے ہم موالے دے دپلار او دمور پنستے او پ غریبے کے راغٹ شی بچی چتا نبی ادا سی نشو تماشو کی لاڑ شی سڑے بیا خفا ہم شی تا سر بز خبر کم قدر منو دا وخ شیخ ملدون تاڑا دی در دیر خا غلی ڈی ایس پی طیب سے وسرا دیر نر سڑے ایس ایچ او عجب دورانی سے بہت داغی ٹی ہوں ولاڈ دے ڈیرا ڈیرا امبارکی جی تاسو تاسو ٹیم تا لک شانتی ردی پدے پدے کلو بانجی لک شانتی رانا ہوا چوی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم یوسف جان بھائی مننا ددی خجی دا زمون یو اسپیشل کمپین شروع دے دا افسرانو پا اغا باندھے ہدایت باندھے خاص کر دا آئس خلاف ڈیر زیات مونگ ہنسی و کوشش کو چیرا دا لانت چے گم دین او دا کنٹرول کو او دا ختم کو ددی متعلق خمنگ تا اطلاع و مونگ ورتا چے گم لارے اغا کڑے ناگا باندھے اسپیشل جوڑے کڑے وڑے وڑے او ددی اغا و چیارا دی دی کورخ طرف تروان دی دی بدا سپلائی ال ترسی نو دی مونگا لارا کے اغا کڑل اریسٹ کرو ددی جامع تلاشے موکڑے ددی سارا چکم دی نو مونگا 963 گرام سکم یو کلو آئس چکم دی نو مونگ ددی نا ریکور کرو دا یو الگ چکم گلشا دے دا تعلق دا کورخ ملک آباد سارا دے دا بل چکم انعام دے نو دے دا سپین کے بخشالی اسی دن کے دے او دا یو چکم مین ددی سڑے دے چکم پیمنٹ کئی ہو کم دا ڈیلیوری دا پارا آرڈرز دور کئی نو آغا دا پروانت خان دی دا بالکل جی دا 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 بنیر سارا تعلق دے دین علاوہ مونگ زمونگ یو بل سپیشل ٹیمو آگی دی یونیورسٹی کی آگی یو گینگ آگا اکڑے چی کم سٹوڈنٹس تا بای دا آئی سو سپلائی کولا ڈی پی او صاحب آگی کی دیر زیاد کوشش شروع کڑے چیرا کم از کم دا سٹوڈنٹس مونگ خپل آگا کو دا دیش چیز نا پروٹیکٹ کو نو دا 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 کمپینی سادا جی لگیایو کوشش کو منشیات او نور چکم ہی نہیں اس جرائموں کے آغاز ملزمان دی مجرمان خلق انوالو دی
نو اغي خلاف چې ګم دا سپیشل کمپین شروع دي او دا داغي کمپین ساده جی نام پورې یو نیٹ ورک دی جی بالکل جی دا یو پورا نیٹ ورک دی د دې مین اغه چې کم دی نو دی وی د دې د وینا مطابق چیرې مونږ سب غټ سپلایر چې دی نو اغه لنډی کوتل سره بیلان کوي او اغه ته بیا چې کم دی نو د افغانستان نه سپلای راځي مونږ کوشش کیو چې ان شاء الله اغه چې کم غټ غټ خلک دی د دې چې کم غټ او سمګلر دي چې اغه ته هم ځان ورسو ان شاء الله ډیر ډیر مهرباني حجاب صاحب شکریہ طیب صاحب سب ویل غواړی جی ملم الکان دی دون عمر دیم نه جی څنګه ته وی دی د کار نه نفرت کول پکار دی د کومنګ اس یو ګروپ پاکستان کې نو لکه د دهشتګردۍ نه پس چلوې چیلنج دی هغه مونږ ته دا نشي او خاص کر چې دین د یو قوم د یو ملک چې ته د هغه چې دین ختمول غواړي هغه چې دین کمزوري کول غواړي د هغه په معاشرہ کے جدن بگاڑ رہا وسطر واڑ داغی پہ کشرانوں کے جدن دا سے میسج و تور کا دا سے سیزنوں کے جدن اللہ کا منشیاتوں کے وغیرہ کے دے کے اختہ کا نبیادت دشمن اجت نشتر نمنگ دا وا چیرا دا آغا کسان دی چے کم و خل کو جدن زمنگ دشمنان لاس ور کڑے اور منگل پکار دی چنگ یواز منگل نا بلکہ دا معاشرے ہر یو فرد چاغا خپل بچی بان جدن نظر ساتھی چیر دا سے لاس ہونے چدن اللہ کا محفوظ کی اوے ساتھی چې زمنګ را روانه چې کومه زمنګ معاشره ده چې بهترین معاشره ده مسلمانۍ ده پښتوی ده عزت او ده قدر چې دین لکه معاشره جوړ شي نو دا هغه خلک دي چې لکه زدا وایم چې لکه دیتم پتن لګي چې موږ سکو وشاته چې دین دی یو ډیر لوی نت ورک دی او دا غي نت ورک په وجه باندې چې دین لکه دی خو هغه هغه ټیم سره صرف پیسو ته وګوري یا مثلا نشي ته وګوري اصل چیز نہ دوی چ دن نہ واقف دی دی تو ام چ دن لکه دا سیز د دې احساس ور کول پکار دی یا تاسو کم کار کوي دا ټیک نه دی او د دې شاته چې کم نت ورک دی زمون کوم کشرانو باندې چې کم کار کیږي دا چ دن زمونږ د ملت پر تباہه بای زګر سي شکریہ ته یوسف ماجب سیف تاسو د مرګور سره خبرې کوم یو وړه غونډه کې دماغ لمجي من سره اوسه السوریا واشنگ پاؤڈر اپنے نئے اور طاقتور فارمولے کی وجہ سے کپڑوں میں لائے چمکدار صفائی رنگ دار کپڑوں کی حفاظت اور خوشبودار صفائی کے لیے کیمل برانڈ السعودیہ واشنگ پاؤڈر ہی استعمال کریں اصلی السعودیہ واشنگ پاؤڈر کی پہچان الحسین سوپ اینڈ کیمیکل فیکٹری اور موبائل نمبر دیکھ کر خریدیں تیار کردہ الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری کاٹلن ضلع مردان چغړ سودخوري چلوې سودخوري وټ نت ورک چلی تو بو باسي او دوی تکین چې جب سے برازا اوسه تدار نت ورک خیم چې به نه قابې د تکم یاره ولله ارمانی شم غټ سمګلر وی ملک په بل اړولی پولیس ډیپارټمنټ ته سلامی شي راځه چې دا پورا نت ورک د تخم چې پدې کې کم کم لوی لوی خلک لري ولله ارمانی شم لوی رشوت خوری جی ہر سڑے اگر پبیا گشتی باچا نوئی اری گی دوی تکینی ورتوی چراشا دل تکم گٹ گٹ لوی لوی خلق دی دا نام نے ہاتھ لے دار تنن خیم دے سمر بڑے رشوتوں علی وہ اللہ ارمانی شم یار دا سم کے دے شو چتا سو دا کار ہما سم کو پروانہ تا تانہ شروع کم ترا ترا دی سی دا دی ٹول سم پلار کائے چس سلامی شیوے یو زل دے سجدہ کو لو سے لڑن راغلے مڑ پردے بچے دے تر سو بے تباکو دا سونا چوکڑ دا ڈیرا بس مڑ رازو چے دی پولیس تکرم چے بس راز زہر تا خیم یو دا دی یو آغ دی یو آغ دی یو آغ دی ولا دا ستا ٹول گنا بوین زل شیوا ٹول گنا دا می اس یو ارمان دے اس می ذکر کو پروانہ تا وے رہتا پڑھ دے سے چل نکی گیا یار بس دے پیسو لال چے دے دا ارسڑے اخلی صحیح دا دا زمون مرګری دی سپین کې دا ځی کې دی دی با دی ماته پر قرض خزانه پیسې راغله دی ما مخ ته ما مزه یو روپۍ نه غټم زه په خپل بار ملتزم په بار مزدوری کوم الحمدلله او شیخ خپل مزدوری او مهنت کوم او شی دی چلونه ته نه خدای مونږ کینی او نه کو او نه راته دا پته شته چې دا د خلک د صد پارس کی سو کوئی دماغ کی سو کوئی دا جرنیلنس کی سو کوئی دا کمیشنرس کی چې دای ډیپټی کی ما ته دا اوسه پورې پته نه دات کړي ولې ولې ګولینو
دا ما صرف دی لکرز خسنه پیسې ورکړي صدا پارا دی موږ پیسې راک کرس بس دا جی جب سے دا جی چکم د دې نم د دنه مخ کې نت ورک ته جی لنډی کوتل دا د دې وایس ریکارډینګ ست په موبایلو کې دې سړی پیمنٹ کړي دی او دې سړی ډیلیوري ریسیو کړي دا په مردان کې دی ته ډیلیوري کې شوه دا د دې نیو نه درې ورځې مخ کې او کلمه پتی رکه چې حقیقت دانی دا سينو چې تا لکه ما ته وی چې پیمنٹ ما کړي دی خو ما صرف پیسې ور کړي دی او مال مارا غوښتي دی او ریسیو کړي دی وایس ریکارډینګ کې سوجي د دا وایس ریکارډینګ بلکې دی مونږ د مونږ هغه نیټورک ته نږدې کړی مو هغه نیټورک ته مونږ نږدې کړی چې ته دا سړی رو غواړه مونږ لا دنه سامان وغواړه ایون دونه د مونږ ته وی چې مونږ د ای سیس ته موټر وایو سپین موټر چې هغه موټر مې خرڅ کو او بل موټر را لرو لیږه د دې دا کوډ ورډز دي دغه د سپلای او د ډیلیوري خاموش والا تاغ سرا دی مت صرف دا سڑے میں زما گپ شپ والا دے صحیح شو جی ستا سو پیسے کو خرچ دے بتا سلا پیسے پاس تر پہ دا پیسے جی مواری بس ما بس دے جی دے تے وچ ائس پی اخلو دا گو سپین سپین شے روح پی جری نا دا خبر نہ ہاں اس تو آیا دا خبر ہو جی جد انام بھائی ما ترنگو کو چے گل شاتا سر دما کار دے تلک زما دے دارا سپینه خبره کو کنه دام زما رونه دی باندې گوی نه کوم دی باندې گوی کوم د تمه ته سره یو تر اجازه رم بل خبره نه کوم مې زه درالم د ما یو دغه شنه دغه مغیر سره او دا چاله ورته ول والی ما ته مې الګ دې شنو نه غزان او ساده ډیر خطرناک ځای مخه مخ ته د پوسټو کې جی دوی نه وې څه چالو کا مو مخه دې کې غو کوم دوی زما ترو دوی دې یا کوم چې مخه خبره باغو کې هغه حساب کتاب برابر کیږي دغه سړی نه مونږ لیدلې وو نه مونږ کړې وو نه مونږ بې سود له لالچ ور کړو او مونږ شلو په پردا سوچ کوو چې مونږ له شلو پیدا نه پېږو په کې کردار سو عجب سه بو د دو کردار داو چې دې په کې منس کې بروکر دی چې لکه کې دې شي مونږ داسې خرڅ کو په کامیابی سره نو زل شل روپۍ به مال لاس لراشي دا د هغه چې کم د لاندې لیول هغه بروکر دی دا هغه دی څنګه جی دا مونږ لومبه زلم او خيري زلم ته جی دا مونږ چې څو سره تر دې څه ته مونږ نکل کوو چې ان شاء الله چې دا سره باندې کوم مخې کاست به راتو چې دا سره مخې کزم دا دشمن دات جی دا مونږ سره وعده ده وای قربان شم یاره چې پس تاغه شان حساب کتاب ولې شلو روپو پاسره باندې مونږ دا خبر بس دا خپل کام او د معاشري د پاره چې کم نه دی ور د لګولو د پاره چې کم نه ل شلو روپو تاسو را وکړل نو آینده ته پاره ان شاء الله چې زموږ په نسل کې به ان شاء الله چې تاسو ونشي چې یو غلط کار وکړي دا څومره مالو یاره چې ما ته خو پته نه و چې څومره خطلې دي څومره و 963 ګرام څومره 963 ډیر شه او جی ډیر کم ځای نه روړو یاره جی مونږ ته خو دې هغه مرګري سره بس اکړې نو بس هغه مونږ ته مرګري سره ته دې مخه ته چې کم مرګري دی جی او جی نو بس ما ته ته والا کو جی نو د دې پکې څه کردار دی یاره جی ته خو سړی سره بس پیسې میسې ولا ور کړو یا ور براوړي چې مونږ ته سره په ټلیفون کوي تاسو راشي دې مونږ دا کردار او چې دوی زمون په کله شلو په غټم ما زمون په کله شلو په غټم دوی زمون په کله شلو په غټم دا نو چې دا دم د پلار یا کو چې دم د غټ را کول ځان لینا را کوي ته دم غټ را کول شلو په تا غلو زم غلو مو دیم غلو سونه پیسې وځي پیسې جی خوله کې 230000 روپے وځي مال 100 روپو خبرې ما جی دا روپو او جی مو پیسې ته او جی مو لشل بده وګټي لشل بده وګټم لشل بده وګټي جی دا خبره ایس دي چرته لیدلې دي استعمال کړی بي زل مو دا ولې جی پړم بي زل په کوم نه جی نه نو لیدلې دي نو استعمال کړی مو دا کسان وي دا صحیح دا خرد مو مو ورېدلې او جی او بس دا د لشل روپو ته پاره چي کنه چې ایس څه کوي یار جی دا پته نشته دا شنو خبره نه جن نه شي کوونی ښه کوونی مو دم پته نشته جی څه دا پاره دی څه پاره دا دم دا وګړو مونږ هم دا غولو کولو دم دا نه ایس راوالم کنه دا خدای مکات ته استعمال کې ته استعمال کې ته استعمال کې ته خبرې چې زه تاسو سره دوه میاشتې پس ملاوېږم تاسو به څنګه یې والله نظر به دې لګي همدغه شانتي تک پخې پخې خبرې بم کې داسې تیرافي جوړ بم کې داسې براته خاندې هم خدن نه به ختمې مور به د باندې بد لګي پلار به د باندې بد لګي اسې به سمې دن نه به ختمې
ایشو او چې بیا درې میاشتې پس سلور میاشتې پس تا سره ملاویږه بیا به هم داسې خو تا کې بدونه کار پیدا وي چې یو خبره به دې سم یو لس په دې غلطي او په شپږمه میاشت دلته راشم که نه بیا به تاسو نه داسې شی جوړ شوي چې کله کمیټې والې لاړ شي او دا لیونی سپیولي نه داسې به شوی یې تاسو ته پته ده کوم زخر چې تاسو راخیستي دا خو زموږ نه بچی خوري دا به مور پلار سره ناسي خو دا به د مور پلار نه وي مور پلار وایي دی به ډاکټر شي ډاکټر نه بیا د خپل ځان په علاج هم نه پیږي ډاکټر خو ډېره لویه خبره ده دا د بام بچی تاسو راغورځوي د دوو پیسو دپاره په دې کې به تاسو ته څونه پاتې شوي زه والی لکه ښکلیا مونږ ته دا پته نشته چې زمونږ رس راکولی شل راکولی دې ته مونږ ته پته نشته الله به نه چېرته شیشې ته ته ولاړې چودرېږي نو سنگر ته ځان اوس خو راته ځان ډېر ملامت ښکاري چې شیشه کې وګورم دا هم ډېره ښه خبره ده نه چې شیشه کې ودرېږي عجب صاحب که نه د ده څومره ښکلي ویښتې ځي دا نوی سټایل دا برید د 2 کروڑ روپو دي څومره پرې ښایسته ښکاري که نه هر څه څنګه روغ دی او څومره کلو تندی دی جی مور به ستا دا تندی هم ښکلی وي په دې بخ مې ډېر څه ګټلي دي دا پلار به هم تا ته دغه شان ګوري څومره ښایسته یې پارس څومره باډیدار یې څومره سمارټ سړی ته چې آینه کې ودرېږې ته به په خپل حسن سونه غاورې تا چې د خپلو سترګو خپلو باڼو ته کتلي دي تا کتلي دي تا نه دي کتلې ما تا ته وایي چې ته څومره حسینې ما تا ته وایي ته څومره ښکلې او ده ته وګورې وې څومره ښایسته سره ننګیری دي یار پته خو جه ښایسته ښکاري چې ته واده لی شکر وبلي او د واده شاه زلمې برېځان سره کینی راځوي ما سره تصویرونه باسه چکین څومره ښایسته قد دی څومره هر څه ښه روغې او ته خپلو کړو څونه خراب کړې عمر دې ګوره ډېر کم دی پیش او ډېر شوګیرو والې ډېر سوچونو والې نیمې او نیم نه تاسو د خپل ځانو د خپل حیثیت نه نه خبر خو دې ډېر ښکلی پیدا کړې پیش تاسو سي دنیا ته نه راغلي دا ستاسو مور او پلار نه دي ستاسو مور او پلار چې ګرنه تاسو د هغه د مینې نه خي یوني کې وبل بدن دې شکرګزار دي نه دا ټیم نه موږ غوښیو چې دم څاډه رضایت ته نه کیو جی دا زمونږ د پاره ډېر یو غټ سبق جوړ شو خو زمونږ د پاره دا سي ټکر خو جی چې مخ کې بګې نو دکته نه ورغلي کوم علامت جی موږ دې اسی جو سبب ډېر شکریا دا کو چې زمونږ د پاره دا یو غټ سبق وګرځي دا وای قربان شه دا خبره سي دا وخلي خپل आवाज دې نه خي جی پروانه تا وخلي ټکولې نه جی بالکل او دا خسړی دې زبردست دی خچې نه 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 مړه خله دی یو سه وي او ستر کې دی بل سي پروانه ته مړه را شروع سو غلطی ته شی دی بس دا وخت یو ظالم هم د ته پګوته کوي د غټ ټیلر دی مړه الله چې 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 دا ته مې مې زه پخپل نه سم رازم په ایمان چې مې پخپل نه سم دا آل اولاد بر رب ذل جلال رحم کوي ما ته مې کول یو غټ ګڼ کپ هم دا دی غټ ډیلر سم ور کړې مې دی ولا جب سے کوپریشن او کوي دای کوپریشن کوي مې پخپل نه سم واجنه مې د مال ولې دراولو لا شی ولې راولو دو مونږ بلی دلم نو کنه چې دنه راوړم مونږ بلی دلم نو کنه خو تا ما او دې مې چې دا ایس نوم دې مورې دلې چې ریورس ګرځ دی والی وي او کس وې دا تپوس مې دې شلم بیم کړ دا سې شه دې سو کوي دا چل دې سو کوي پته راتم نشته چې دا یې ست وې لیدلې دې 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 وړاندې دا سې دې اوس نه دې مونږ په جندوم نه خو پروانت کا کانې دې نو ته په خړپو سکے او نو دا ماشوم پاک ته هر سړی و چې ایس وایس تدې نه لګزان ساته خوایا یوم خدا شی پہ جان دم لچ دس دی اس نے ایسے ہی صرف نم مور دلو جی او انشاء اللہ جدا دم سابق شو ہم سے چو سے سارا ڈس پی سب دم دا وعدہ کو کہ ہم مخ کے کس انشاء اللہ رسو ہائے تم گے جی انشاء اللہ اسی چو سے سارا دی پولیس ڈپارٹمنٹ سارا اندا دا پارا دا وعدہ رچ من بر دی جڑ لیتا دی سر جی جان لسو دنیم لک روپے دا پارا تا سو سونا منصوبہ اوکڑا دا دنیم لک روپے ہم چتا پدی فروٹ کے لگولے ویا او فروټ منډه کې بناسوې ایشو ولا دا راز مم کم اس کم یو زر زر روپیا کوړته وړي شړخت په رو غورځي کې یار پروانه تا ات کړه د تو لګې دې سونه بابا س خزړی خپشي کنه دا وګورا صبر وکړه دا وګورا سونه بدی لګي یار زما دا زما ولا کدا سې لکان خو خې قسم په خوده زه ستاسو د جرم نه نفرت کوم راځي چې تا ته خبرې کوم کنه زه ځان ته لګیم کنه زما ډیر مانون دي ها ما زه خپل ځواني زړوم لګین تا ته چې ګورم اسې خفکیږم والله خفکیږم او ستانه زه ستا په غداجی خفکیږم تاسو ته استرګې دی او پروانه ته مړ والله کی پوره کې پردی چې الاله کنه خپل بد مخ کې مري خکلی خلک په دې شیش کې مې خوخ نه کنه دا رانه بچی خوري ته په سونه په سخت راغټ شي زه ستا خدای یو خبر وکړه یار جی ډیر زیات په سختو باندې
ډیر زیات سخت ته چې مور ترې کتلې دي اسې خو بوته ګوري کنه او چې اول دا هر کرخه چې کوم نه یو عذاب استاد لپاره هغه د تندې هر کرخه دا استاد لپاره وا دا میند ګوري اسې نه ګونځي کی ګوري پروانه سه به خبره کوم په والله باور وکا دا میند اسې نه ګونځي کی داستاو زمون غم خوري صحیح ده کنه نو علم ژوند دی لره او د دې دا توبه نه دا به تاسو لنوي ژوند درکې ښه دا به تاسو صفه کوي او ته چې کله آینه ته درګي خکولیا نو ضرور دا سوچ کوا چې ستاره چانه را پېده تا نه ډیر امیدونه دي دا خبرونه دي خبرو سره ختمو ما سمره خشته خلک دی یاره زه و پسې کنه داسې زه هر مخ پلق وای دا ټول قابل احترام دي دام قابل احترام دي دا په توبه صفه شو اغه ورده بام تر رسی مقصد بام تر رسی تاسو به بام تاسو مقصد رسی ستاده مخ کولا ستاده طرف جرم او ستاده د کار نه کرکه پروانه تا دا یو نوې ژوند دی عزتونه مناسب شه د کار نه لاس والے زما بچی کې خو اسیم نور صفات نه دي دا پنيسته او پټړه کو راغټ بچی خو لک ژوند واړي بدامنی د تیرې به کی کروختی وتل بیروزګاری د تیرې بشي پر روزګار بشي خو ستاس پین زخر به قسم په خوده چې د مور پلار مخامخ یو داسې ګورته ودري چې پلار بورته ګوري زوینم ما ته میندې وایي چې دا مې زوی دی خو زمانه دی ستا زخر یو داسې بچی را ټوکي یو داسې نسل را پیدا کوي چې په تاسو ته اظهار کوي رب دې ستاسو توبه قبول کړي او الله دې زما د دې سیمې هغه سمګلر دا هم وس طاقت ورکړي چې سمګلنګ وګرځي ټوپک وګرځي او دې خلکو ته سلامي شي چې دا وخت یو ځناور د باندې ګیروم را میدان ته شي دوکه چې رب ذوالجلال د سمګلرانو کې هم دا سيناران را پیدا کی چې اسې خوشمګلري او الله چې هیرو وی هیرو داد جنگونو رهبران خپل وسلي خرسوي ابس بان ګوري پکلي کې فساد غواړي دیاد پسلیم جندے دسالو مودروان